محنت باندې په خپل جرأت باندې په خپل ننګ باندې په خپل غیرت باندې د ترهاګرۍ پالیسۍ پر خلاف د ترهاګرۍ خلاف د ډلري جنګونو خلاف یو موټی شول ودرېدل دوی یوازې راونوتل ننګ یې وکړه اتحاد یې پیدا کړه بیا هر هغه تنظیم هغه که ولسي پاڅون دی هغه که قامي جرګه سوات دغو ته سلام چې دلته یې یا زموږ صحافیان دي چې دوی دلته ننګ وکړو راپورته شول بیا هر هغه وګړی چې هغه د نورو وطنونو نه د پښتونوالۍ په بنیاد د انسانیت په بنیاد باندې دلته راغلل او د سوات د ولسونو ملګرتیا وکړه دغو ټولو ته سلام پیش کوو او دوی ته کوالی وکړو خو یو خبره مې اوس واورېدله چې دوه ورځې اول بیا د سوات په علاقې کالاکوټ او په سخره کلي کې بیا وسله لیدلې شوي دي شیر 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 ډرامې یې شروع کړي دي وایي چې ووتل راننوتل ووتل راننوتل سړیه دومره زر دومره تېز خو د کېټ په ګېټ څوک نشي ننوتلی لکه ته چې دوی راننه باسې وباسې دا د دغې پر خلاف چې کوم مزاحمت لګېدی زه د دغې مزاحمت دغې ولسي پاڅون ته او دغې مشرانو ته یو خبره کوم چې کله کله ډاکټر ته لاړ شي دوایي درکړي بیا خلک اکثر د دوایۍ د پوره استعمال نه اول ښه شي ټیک شي خو ډاکټر ورته وایي چې کورس به نه پرېږدې دوایي به تر اخره به جاري ساتئ ولسي پاڅون به جاري ساتئ مزاحمت به جاري ساتئ دغو خلکو ته ډالر به ختم شوي دي په هېڅ صورت دا خاوره نه پرېږدي چانس وهل غواړي کله مو په یو شي کې توجه بند کړي کله مو په بل شي کې توجه بند کړي چې هر چېرته مو هم دی توجه اړوي تاسو به خپله خاوره ته نظر ورړوئ چې نه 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 هېڅ چانس نشي وهلی نور په دې خاوره ستا د ډالر د ګټلو په هره پالیسي به دا ولسونو په خپل مټونو بند کوي دا به په خپل مزاحمت باندې بند کوي ما تاسو ته مخکې هم ویلي دي اوس هم درته وایم او ثابته هم شوله چې د دغې پاکستان یوه اداره تاسو ته امن نشي درکولی دا پارلمنټ یې نشي درکولی دا میډیا یې نشي درکولی دا عدل یې نشي درکولی تاسو ته امن ستاسو مزاحمت درکولی شي که تاسو مزاحمت کولو که تاسو پکړه وئ ستا په خاوره باندې هېڅوک هم لوبې نشي کولی محترمو دا دو نمبري دا منافقت ته وګورئ زه هېڅ په بد نیت نه وایم زه هېڅ په پیغور باندې نه وایم خو موجوده حکومت ته یا تېر حکومت و په دواړو کې چې پښتون وژلی شوی دی انصاف یې نه دی ورکړی خو په پنجاب کې چې څوک ووځل چې بیا GIT هم جوړوي بیا کمیشن هم جوړوي نه دا اوس حکومت نه تېر حکومت دا زه په بد نیت نه وایم دا زه دغه پالیسي درته ښایم چې څنګه دوی پښتانه د انصاف نه لرې ساتل غواړي او بیا دا خو پرېږده چې دا یې به نوی جنګ نشي کړلی دا د مشرانو په دې یو ټکي توجه غواړم ځوانانو خاموشئ دې خبره ته دا پرېږده چې دا یې به نوي ډالر نه وګټي تېر ډالر یې چې کوم ګټلي او خوړلي دي هغه به هضم کولو ته نه ورپرېږدو واپس به غورځوي هېڅ به هغه هم هضم کولو ته نه ورپرېږدو په دې خاوره باندې په دې وطن باندې د اتحاد ضرورت دی د هماهنګۍ ضرورت دی دا هغه ورځې نه دي چې موږ یو بل ته پیغورونه سره ورکړو د دغې خاورې هر بچی چې دی چې هغه په هر ژوند کې دی هغه به موږ ته محترم وي هغه به د ځان سره متحد ساتو هغه که په جماعت اسلامي کې دی هغه په جمعیت علما اسلام کې دی هغه که په PTI کې دی هغه که په MP کې دی هغه که په پښتونخوا ملي ګوند کې دی نور چې څومره ګوندونه دي مانه به نامونه هېر شي چې کوم هم دی د ظالم پر خلاف په یو ځای ودرېږو مقابله به کوو په دې خاوره که چېرې جنګونه وي یوه طبقه هم په اسانه په
امن نشي پاتې کېدلی او که چېرې امن و بیا به موږ ټول هر سړی په خپل ژوند کې آزاد و سوات تباه شو یو ځل په جنګونو تباه شو بیا په سیلابونو تباه شو پکار خو دا وه چې سوات کې ټیکس فري کړی وای چې دلته ټیکس څنګه واخلو دا تباه شوی دی دلته ټیکس څنګه واخلو دا خو جنګونو او سیلابونو وهلی دی پکار ده چې حکومت اعلان وکړي چې دا ټیکس فري دی او دوی خو ټیکس فري پرېږده دوی خو دلته ترهګري راوړي دوی خو دلته جنګ راوړي چې نور هم کاروبار پرې وکړي نور هم روزګار پرې جوړ کړي او دا خبره ما مخکې هم کړې وه دا خبره زه نن هم کوو چې دلته په دې سوات د سیلاب دپاره غټ فنډ راغی خو په منځ کې یې د ترهګرۍ ډرامه وچلوله هغه فنډ یې سره ورک کړو هغه خبره یې سره ورک کړله حق خوري په مختلفو اړخونو باندې په سوات کې خپلې ځمکې کمې دي آبادي تاسو وینئ درې یې پکې کینټونه جوړ کړل څه یې په سیکشن 4 کې ونیولې ځمکې په قبضه کې روانې دي محترمو او بیا موټروې په دا خو دلته ټارچر سیلونه په دې سوات کې جوړ دي اوس هم په دې پایتان کې ټارچر سیل جوړ دی او ټولو پښتنو ته سزا ورکوي موږ دا ورته وایو چې کله پاکستان په عدالت باندې د دغې فوج هېڅ څه هم اعتبار وي خو دا ټول خلک هغه ته حواله کړه عدالت به فیصله وکړي خو آیین او په عدالت باندې موږ یقین لرو دوی یې نه لري دلته زموږ دا پاکستان یو قوم نه دی مختلف قومونه آباد دي د دوی په منځ کې سنیټر صاحب رشته یوه رشته ده د آیین رشته ده دوی د یو بل سره په آیین باندې تړل شوي دي نو چې تا آیین مات کړلو تا رشته ماته کړله دلته چې کوم ولسونه بیل بیل اوسېږي دا پاکستان د دوی د اعمالو د وجې نن سټرکچر خو موجود دی خو په ذهن کې دننه بلوچ ځان ته بیل دی پښتون ځان ته بیل دی سیندی ځان ته بیل دی کشمیری ځان ته بیل دی ګلګت بلتستان ځان ته بیل دی زه خو دا هم ورته وایم چې موږ ستا په ظلمونو باندې په پی ټي ایم باندې خلک نشول پوهولی خو ته کمقل او نلایق سړی په خپلو اعمالو دې پرې پوه کړل په هر څه باندې چې کومې خبرې موږ د څو کالونو نه کړې دي دا وړوکسري نن نه پرې پوهېږي خو یوه ورځ به راشي چې داسې به پرې پوهوي چې د ده به وس او طاقت هم ختم شوی وي بیا به پوهېږي نو لهذا ولسونه زور لري ولسونه لري خو دلته یوه خبره وشوله ملګرو وویل چې ټوپک د زرګونو عربونه روپۍ خوري د دغې وطن غریب خلک خپل ټیکس ورکوي ټوپک د ده سره دی د ترهګرۍ پالیسي هم د ده ده دا به دی بغیر ټوپک د ځان سره بند کړي خپل مېلمانه دې د ځان سره خپل وساتي زموږ په غرونو کې دی نه ساتي جي ایچ کیو ډېر آباد ځای دی څه کوي په غرونو خوا ته دی وساتي نو لهذا ټوپک پښتانه نه راخلي او که راخیستلی یې دی به هم د دغې وطن نه وځي بیا چې په مسلح په دې خاوره څوک هم موجود دی بیا به یو هم نه وي دلته بیا به په هر صورت کې وي لهذا دوی بجټ د دې لپاره خوړلی دی دویمه خبره کوم دا خلک چې ټیکسونه ورکوي د څه دپاره یې ورکوي د تحفظ دپاره چې زما تحفظ وشي زما تعلیم وي زما صحت وي او که ته دا هر څه نه پوره کوې بیا به دا خلک اخر ټیکس بند کوي چې زه تا ته نور ټیکس نشم درکولی ځکه چې ته زما په ټیکس باندې ګولۍ وکړې کارتوس وکړې ټوپک وکړې پټرول وکړې خپل هم او خپلې وسلوالو ډلو ته یې ورکړې او ماته وژنې نو آخر به بیا خلک دوی دې ته مجبوروي محترمو دلته زموږ درنو ولسونو ډېرې ماته غره لژلي دي خو زه صرف د آخري پیغام یو ځل شندمه هر پښتون ته دا پیغام ورسوئ تاسو یو تاریخي کام یئ تاسو یو اصلي کام یئ تاسو یو نسلي کام یئ تاسو د غلامۍ نه یئ قابل مه منئ دا غلامي مه منئ دا غلامي نور بس دا غلامي کوي ته به یې نه کوې دا فکر خور کوي هم آهنګي پیدا کوي د یو بل سره د مختلفو تنظیمونو خلک برداشت پیدا کوي زه نامونه نشم اخیستی سلیم خان ډېر عجیبه نامونه په لاهور کې واخیستل د سیکانو مرکز هم هلته دی وبخئ زموږ د مذهبي
تنظیمونو مرکز هم هلته دی او چې سلیم لاله کوم نام و خساګه هم هلته دي خو یو بل پسې ګوته کې نه دي راخیستې هم آهنګي پیدا کوي دلته موږ د یو فکر خلک د یو وطن خلک په یو ځای نه سره اوسېږو هم آهنګي پیدا کوي د وطن فکر پیدا کوي بیا زه چیلنج ورکوم چې دا خو باج ولی چې امریکا هم راشي تاسو نشي نیولی تاسو ته هېڅوک ورته نشي رسولی ستا وطن څوک هم نشي نیولی په موږ ظلم څوک نشي کولی خو موږ بدنظمه یو په موږ کې نظم نشته په موږ کې برداشت نشته په موږ کې هم آهنګي نشته او ظالم ته مو دا هم آهنګي پیدا کړې ده خپل ورور ته مو پیدا کړې لهذا د ورور ویلې نه زموږ له اړخه ټولو ته دی او د ټولو له اړخه به هر چا ته وي زه بیا په آخر کې مننه کوم د ټولو خوشحال اوسئ دلته د مشرانو ما ته یو چیټ راکړی و یو طوطه بنډۍ کې په طوطه بنډۍ کې په 2009 کې کورونا او 1 کیلومتر علاقه فوج نیولې ده چې موږ اپریشن کوو 20 کاله تېر شول خو اپریشن نه ختم نه شو هغه ځایونه یې نیولي دي بل دلته د ځوانان د نیټ مسله یادوي سینیټر صاحب چې نیټ یې راپرېښی دی خو دومره کمزوری دی چې سټوډنټان خپل تعلیمي کار نشي پرې کولی دوی د ترهګیرۍ لپاره خلک هم بې تعلیمه ساتل غواړي نو د دغې هم موږ مطالبه کوو چې دا کوم زموږ امپیګان سینیټران دي دغه هم په دې باندې کلک سټینډ واخلي نو سټینډ به یو سټینډ وي د خپل وطن دپاره ودرېدل دي زه بیا هم دا وایم د ځواک ولسونه او دا ټول مشران یو ځل د خپل عزم د خپل همت او د خپل جرأت مټونه داسې کوي دا ټول یو ځل دا وکوي ورته نه لاس بیخي داسې کوي ډېر ښه خوشحاله اوسئ آخر چې کله هم یوازې ځواک نه په پښتون وطن کې چاته هم سخته راغله اټمي قوت نه چې په ډېره هم طاقتور وي دا خلک به ورته ولاړ وي ورسره د خپل ولس سره به خلاق ودرېږو په عام حالاتو کې موږ ځواک ته کم راغلي یو خو چې کله حالات خراب کړ پر ځواک په ولسونو باندې بیا تر ټولو کلک ورسره ودرېږو